سلامونا افغانستان، سلامونا دلمر تلویزیون کاو دلمر ماخام خبرونه خوګو قدرمن مینوالو الله پاک دوکړي چې ټول براتر او جوړ او صحتمند اوسئ. دوستانو نن مو داسې یو نفر پیدا کړی دی چې ماشاءالله ډېر کمالات لري او وای څو په څو ژبه خبرې کولای شم. او هغه څوک دی؟ دغه انسان چې سهار زی تر ماخامه پورې زحمت وباسي. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمنګ نو محمد اساق ته د فاریاب ولایت اوسیدونکو مې اولسوالی انخوی اصلي نوم د محمد اساق انخوی په تذکره کې دی. زه دورې خرڅوم تقریبا شل کال کې په مکرویان کې درې موسلون کې او چکری ما چکری او یو ځای نه درېګم په دې لپاره د نام بیان شکایت کوي یو ځای والا په دې لپاره چې چکری ما چاته نوس ما نه رسیږي. و چې ډوډۍ دې یاد کړه همدا بیا داسې ګرمه نرمه وي کړسې کلکه کلکه دا ډوډۍ ازبکی ډوډۍ ده او ازبکی قابلی پلاو کو ریجی وای په پښتو کې دا په دنیا کې او قالین دا شهرت جهانی لري. زما خوراکونه دي دا ازبکی ډوډۍ ده دا خو سبوسی هم لرم او داس دا درې نیم سوه ګرامه ده دا معدې لپاره ده. څوک د معده تکلیف لري یا د شکر مرض لري په دې لپاره دا ښه ده او دا هم ښه ده دا هم ښه شی ده دا سپین ده که تور ده. بیا دا همداسې لس شپږي ده که شل روپۍ دا شل ده خو بعضې ځایونه دي که نه درې نیم سوه ګرام نه ده دوه سوه پنځوس یا درې سوه شل ګرام ده دا جیک ده. لږ ګټه اخلو که نه یو روپۍ ګټه اخلو او ډېر شی خرڅوو ښه او هم ثواب ده هم خورما ده خو ښه شی هم جوړو. ازبک خوراکونه ټول ښه شی ده ښه. ما مخکې ویل ما داسې یو نفر مې ګیر کړی چې څو ژبې یاد لري په کومه ژبه خبرې کولی شې؟ ازبکي فارسي پښتو او اردو او لږ لږ انګلیش. انګلیش اور کیسې و بای؟ My name is Mohammad Isaac. I am from Anhui. I am a teacher. You are a teacher? Manager. Dear sir, ma makhlo chu aur kaise ho bhai? Tik tak aap aapko khush aamadit hua bolunge مکریان میں دا کابل مکریان میں. آپ کا کون ٹیلیویژن ہے آپ مجھے بتائے کہ شمشاد ہے لمر ہے طلوع ہے کون ٹیلیویژن ہے؟ آپ کو خوش آمدید میں بات کروں گا. تھینک یو سو مچ. وی آر فرام المر ٹی وی اینڈ طلوع ٹی وی اینڈ تھینک یو سو مچ. یو بلا خبر ہے وہی کل کلا چیر تزے وہی کل کلا شیرنو وائے وائے ما والنا شیرنو دی خپل دی کدی بلچا والا خپل می دی ماشاءاللہ خپل می دی. در این دنیای چهار روزه چرا مغرور میگردی؟ سلیمان گر شوی آخر نصیب مور میگردی. و پریده پتا خلا بهتریده سرچشمه بلبلان ای باغ وطنم ای آب هوای باستان جان وطنم. یک بار باد بیاید ببرد در وطنم دل پاره کنم یاد غریبی نکنم. زنده باد افغانستان عزیزم کوب ساق بولین یش افغانستان زیبایم وطنم مهربانم. او زنده باد افغانستان. زنده باد. څنګه دی بیا کاروبار چې د مکریانو کې ګرځې را ګرځې؟ تا اوس پنځلس کاله کېږي که نه؟ شل کاله کېږي. شل کاله کېږي. څنګه خلک سره خلک تا خو نه ځوروي که نه؟ ډېر ما خلک مینه لري. درې مکریان څلورم مکریان زاړه مکریان د کونه مکریان په کابل کې یادېږي. د شل کاله کېږي ډېر ما خوښ کوي او د فامیلیا زما خپل فامیل ده ښه اوس وي وکیلان بلاک چوکیدارانو او زه یو مشکلات د نامبایان خواته لرم. شل کال کېږي پوس وي حوزه هم ګناه نه لري نایه هم ګناه نه لري. زه چکري ډوډۍ خرڅوم دا ټول شاید د څو کال کې دا ما پېژني دا چوکیدار دی دلته ښه او دا وای دا ما راوړه او دا ما خرڅ کړه و وروره ستا نمبه مخامخ خو زه نه یم قربان دې سوم ته هم سبا په دې دنیا روان یې زه هم روان یم خو دا خو زه چکري خرڅوم کله درېیم مکریان کې کله څلورم کله ښار کې یم خو سل یو نیم سل ډوډۍ راوړم د دې ګټه سو دوه روپۍ یو نیم روپۍ ګټه لري یو ډوډۍ او دا خو بخیلي ښه شی نه ده خو الله په خوښ نه دی بخیل خلق ته ښه ولې علامه خیل رازقین وایي څه شی غواړي الله نه غواړه بنده نه مه غواړه پوس وي بنده هېڅ هم نه ده ښه او بخیلي ښه شی نه ده وروره. بېشکه یوه خبره زه هم کوم دوستانو مه کوئ هر څوک خپل قسمت خوري که نه؟ هر څوک خپل قسمت خوري نو ته دغه خرڅوې نو تاته نانبوي وله ولې تا سره مشکل لري هېڅ مشکل باید ونه لري. او بله خبره دلته یو دېخوا راشه دلته یو جالب شی چې د کراچۍ ته ټایر هغه شترنګ اچولی داسې ده دا تقریبا لومړی هغه صندوق و ده لرګی صندوق و هغې نه بیا یا الله یا الله یا الله یا الله دا درې تایر شو
بیا یا حالا یا حالا ده بیا صندوق شو ده تخ شو چی شیخ والی ده لان اغوالا ده بنده نمغ والا بخیلی ما کوا بخیل قبر تنگ ده ورورا پوس بیکن شکر بشکر قربان ده سما یا بلا خبره کم ذات بل شیر لره خیست شیری بس چه هیواد والی واوری کلا براشی ده پختان ده بی ماری آره همور می تیرسو تمام انتظار تمام عمر انتظار آره ما کوا یار شی په انتظار دره ته وای د شی په انتظار ولا یو آرامي یو ارزاني د خلکو آرامي انتظار ما نور شي نه غواړم نه بلډینګ غواړم نه لنګ کروزر غواړم او دا یو آرامي ارزاني بس او مونږ غریبان ته سم وای ټول وای نام بیان ته وای ما او نه ته وای ما او ټول د امارت اسلامي مشران ته وای ما غریب کار نه مکه وای کنه غریب کار دي نازک زړه لري مکه و و هغه زور نه لري خغه دا اوخی عددی زور دی بس دی و بس الله پاک تاره ته خوشاله لري هر دکاندار ته وای ما ټول افغانستان سلور وشتوله ته وای ما بخیلی ما کوي بخیل د قبر د تنگ دی سخیان در دو حالم سربلند است بخیلان مرد برش قبر تنگ است شک به شک به شک کم در غیر مننه ژوند وسه بس دوستانو دا ورور می پدا ما کوریانو کې بس ګرځي را ګرځي بیچاره ګرمه ډوډۍ وقین چې ګورې تاسې ګرمه نرمه ډوډۍ ده ګورې ګرمه وقین چې ګرمه ډوډۍ ده یعنی ما ځکه کې چې زی واخلم مثال ګرمه نرمه ډوډۍ ده خدا وایي کله کله موږ سره ده د ننوایاونو والا همداسې ځینې خلک پیدا کېږي موږ ځوروي مه ځوروئ پرېږده چې بیچاره خپل کاروبار وکړي نور خو څه نه پاتې مه ځوروئ خدای دپاره مه ځوروئ بس ما همدا هیله ده چې پرېږدئ خلک خپل کاروبار وکړي خپلو هیلو ته ورسیږي نو خیر زړه مې ډک دی نو ورور مې امام زړه مې بل رقم شو والا چې هغه مو ژړلو نور راسره وخت نشته ورځو سټوډیو ته تر بیا مو په خدای سپارم ښاده او بریالي اوسئ